درخواست هم دغه تقریر نه، درخواست دی خزوتہ چې الله دې سمې کړي چې دوی ولې غر کېږي. او څه خو دا خاوندان هم نران دي، ډېر زیات نران دي که نه. دا اوس ځکه چې ښځې داسې دي، تا ته به سړی هره خبره کوي، ته به هره خبره منې. حبایلو شیطان دي، د هغې به هره خبره ته منې. د شیطان د رسۍ چې کومه دی نه هره خبره منې. ته هم خو ځان لک لک که نه چې په مستونه طریقه یو کار کولی شي وکه، ولې پریشاني جوړوې؟ د قربانۍ دپاره چې کوم دی قرضه کول ناروا دي، د حج دپاره قرضه کول ناروا دي. چا عبادت دی، ارکان اسلام کې دي. د عمرې دپاره قرضې کول چې کوم ناروا دي، او ته د بیمار پړسۍ دپاره قرضې کې، ها د مریض د تپوس دپاره قرضې کې، ته د سنت د عقیقې دپاره قرضې کې، ته په ودونو کې چې کوم دی جهیزون دپاره چې کوم دی قرضې کې په لکاو روپۍ لګې. سوچ دې نه دی کړی. قرضه د عبادت دپاره، د حج دپاره ناروا ده، قرضې به نه کې. قرضه په خپله باندې یو ګناه ده، الا چې مجبوري شي، حد درجې مجبوري شوي، بې عزته کېږي. ته چا در باندې پیسې دي هغې در نه غواړي. رشته دار دي مړ کېږي، ته مړ کېږي، په خپله مړ کېږي، چا نه پیسې وغواړي چېرې د دې بیمارۍ بل څه کېږي نه. لیکن ته د رسمونو رواجونو دپاره کې دا په کوم شریعت کې جایز دی؟ دا په هېڅ شریعت کې جایز نه دي. د نبی علیه السلام په زمانه کې دا کارونه نه و، ځکه صحابه خوشحاله وو. د تابعینو په زمانه کې دا کارونه نه و، ځکه هغوی خوشحاله وو. ګوره یو سړی واده کوي، عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه راغی، نو چې کله نبی علیه السلام مواخات جوړ کړو، نو د هغه انصاري ورور هغه ورته وایي چې را زما او ستا په منځ کې مواخات او ورورولي ده، تشه د نوم ورورولي نه وه، هغه اسلامي اخوت و. نو ورته ویل زمونږ دا جایداد نیم ستا او نیم زما، او زما را دو ښځې دي، په دې کې یوه ستا او یو زما، زه به طلاق ورکړم او بس عدت تېر شي، بیا به نکاح کړي. هغه ورته ویل نه، د اوسېدو ځای را راکړه، نو جایدادونه ستا نه اخلم، ما څه خپې غزولي اکبر باچا لټ یم، خو ما ته وایه ځای راته وښیه. خرڅ اخیستل او خرڅول په کوم ځای کېږي؟ هغه ورته د بنو قینقاع د یهودو یو بازار و، مشهور بازار و، د بنو قینقاع بازار یې ورته وښودو. هلته لاړ، یو څو ورځې تجارت وکړو، بیا راغی، خو ډېر ماهر سړی و، او د مکې نه چې کوم دی مال دولت یې هلته پاتې شوی و، او کروړپتي و. چې راغی بس بل ځای واده کړی دی. نبي علیه السلام چې ورته وکتله، نو هغه باندې د جامو باندې زعفرانو رنګ پروت په یختو کې. ورته وایي چې دا څه چل دی، واده دې کړی دی که تزوجته؟ اول یا رسول الله، تا سره خو څه نه و، هر څه خو پاتې شوي دی هلتې. مهر، نو هغه ورته چې مهر بس یو نوات، یعنې د کجورې د زړي په برابر باندې سونه مې ورکړي دي، په باندې یوه توله، او پیسې مې ګټلې دي په دې بنو قینقاع بازار کې. یعنې هغه کروړپتي انسان چې واده کوي، نو دا خپل صدر سره خپې غځوي، دا خپل صدر نه خپې بار ته نه وباسي. ولیمه، وایي ولیمه دې کړې؟ نه، ولیمه مې خو نه ده کړې. ولیمه خو اهم شی دی که نه، ولیمه خو کې اوس دې شته که نه دومره چې اولیم ولو بشاتم، یو بیزه حلاله که، یو سیلی حلال که. کم شی چې مسنون دی هغه غیر مسنون شو. وایي هلکه د ښځو واده دی، وایي هلکه چا واده دی؟ ښځو واده دی. او په ولیمې کې دا نه دی ویل، ګوره دا خبره پکې یاد ساتئ، ولیمې کې دا نه دی ویلي چې ټوله دنیا به خبرې، خپل وس مطابق به خلک خبرې، خو لیکن خپل محلي خلکو ته به وې، د محلي خلک عام و خاص دې ته به دعوت ورکړې. ولیمه سنت طریقه ده. وایي اولم ولو بشهادین، ولیمه وکړه، څوک چې حاضر وي په هغوی وخوره، اگر که یو ګډه بیزه یو سیلی چېرته حلال کړي. هغه مسنون طریقه باندې هغه عمل تېرولو، په هغه کې نه پریشاني وه، نه مشکلاتو، نه خاوند ته، نه کور ته، نه مشر ته، نه کشر ته، هر څه ټیک ټاک روانو.